پر اور کی دی جنگ دا چا خلاف کو بدم نه خلاف کو دی ملک چې دا کومه فخاشی حیاشی وریانی د دې خلاف کو صرف حکومت زمونږ د عوامو ذهن سازی کول پکار دی کنه پیډیم سپورټ کو نو دا ټول زمونږ ټول الحمدلله نظریه یو ده د ملک چې څومره دی ټول جماعتون والا پیپلز پارټی والا دی کا مطلب دا دی مولانا فضل الرحمن دی پارلمانو تاوزان پټ کړی دی پخ کړی دی سالنه پټ کړی دی د کور کمانډر هاوس نه سالنه پټ کړی دی تاوزان پټ کړی دی مړزان پټ کړی دی پوښوي ترګی دی د پانا دی هغه چې دلته به تشدد کوي په هغه وکا د خپل خان نه نوکری د پوز نوکری خسړې دی لکه خسړې څنګه دی اصله هغه د پارام ناس په خوبونه کوي او چې کله د پی ټی آی ولا درنی وي نو تاسو ویلې ما دغه ویلې دا چې کم دی پی ڈی ایم والا چې څومره دی ټول جماعتون والا پیپلز پارټی والا دی کا مطلب دا دی مولانا فضل الرحمن دی پارټی نه دی کا پی ایم ایل ان نه دی کا آفتاب شیرپاو نه دی کا این پی نه دی کا پیپلز پارټی نه دی دا چې کم دی دا ډیر پرامن احتجاج کول والا خلک دی او ټول مخلص خلک دی پوښوي دا هغه نه دی جته چې اوس مطلب دا دی څنګه دا سوچ کې مطلب دا دی دا تاوزان پټول والا نه دی پوښوي تاوزان نه پټاو او نه دا چې کم دی کنه دا زموږ خپل چې کم آرمی دی د دې مجسمو ته به موږ اور لګو او جناح دغه به سوزو ګوشو جناح اوس په سوزو اور به لګو مون پرامن احتجاج بکاو او مونږ هغه نه یو تاسو د پی ڈی آی والا چې کم دی کنه هغه خو ظالمانو تاوزان پټ کړی دی پخ کړی دی سالنه پټ کړی دی د کور کمانډر هاوس نه سالنه پټ کړی دی تاوزان پټ کړی دی مړزان پټ کړی دی پوښوي سرم ناجیز خو نه دی شوی مونږ ته خدا نه کړ دا میډیا دور دی خبر دا ده رورا میډیا دور دی پوښوي میډیا دور دی چرته کیمرې مخامخ راشي پوښي چا چې څوک هم پښتون دی بچا ظلم وشي کیمرې مخامخ ته راشي پوښوي خپل کیس ته ور باندې وږي که هغې ته انصاف ملاو نه شي سوشل میډیا په تر باندې به هغې ته انصاف ملاویږي سوشل میډیا څه شی دا لرګي دی به دلته در نه کوي زه دې وایم که نه خبره کوم او زه درته وایم وګوره بره پیاز او بیا پیاز وګوره ټماټر پیاز هر یو شی پروت دی دی به دلته راځي خپل به ټینډ لګوي پوښوي دا لرګي دې دپاره نه دی هغه چې دلته به یې تشدد کوي پوښوي دا تور پور به کوي تور پور والا نه یو وروره مونږ مونږ تاوزان پټولو والا نه یو پوښوي خبر وکړه د نن نه دوه کاله مخکې مراد سعید محسن داول علي وزیر تقریر وکړو او مراد سعید به علي وزیر پاڅېد او کنځلې به یې شروع کړې محسن داول به ورته وي د خپل خان غم وکړه د خپل خان دا نوکري د پوځ نوکري دا دوه ورځې ده نو هغه ورځې مې لیدلې دي مسنګ پاتې خان صاحب به ویلي چې زه وزیر اعظم یم او څوک زما په حکومت کې پټ شي نو د هغې هر څه به زه ذمه وارم په هغه ټایم به ورته وایم چې راشه دا چا چوت کړی دی خان صاحب په وخت کې کوم څه هپي نه دی ازبت شوی څوک څوک نه ازبت شوي خان صاحب چا تپوس کړی هسې مسنګ پرسن هسې پښتانه پښتانه خره دي که په راور کې دي په راور کې په جلاو جراو کې مونه ویستي پښتانه ډېر دي که په پېښور کې دي که په ارزي کې دي پښتانه دي کمتر پنجابي ماته وخایه پښتانه هسې دغه دي پښتنو او خبره یو مال یو موقع ملګري را یو خبره یو خبره کوم څه چې لکه اوس خبره کې د عمران خان خبره تعالی کوم ته وی ډیر خسړې دي لکه خسړې څنګه دي هغه مخ کې دغه ته وی خپل دي دا پرویز لاهي تا دا د پنجاب ډیر غټ ډاکو دي غل دي پوښوي بیا د پنجاب غون مکمل د پنجاب مشر کو وزیر اعلی کرسی ولا ورکو دومره غټ پاور ولا ورکو اول چې کم دی ڈاکو نه دې ته پته ده څه وایي دې ته وایي غرضي د مفادو غرضي دی لوایي پوه شوې عمران خان د مفادو غرضي دی چې څه ټایم د پرویز الهي نه غرض نه و نو هغه ټایم ڈاکو وو پوه شوې څه ټایم چې د غرض رالو هغې د پنځه سیټونو غرض یې ورته پیدا شو نو بیا ولوایي پرویز الهي ډېر مخلص لیډر دی د پنجاب پوه شوې او 2013 چې او 12 13 14 کې وې د پرویز الهي غټ ډاکو دی د پنجاب مهرباني څنګه رو جان خیر السلام علیکم خیر دی څنګه جی خیر الله فضل دی خیر خیر په خبرنا څوک سپورټ کوي مونږه ټول پی ڈی ایم سپورټ کوو ټول پی ڈی ایم نو دا ټول زمونږ ټول الحمدلله نظریه یو ده د ملک د بچو لپاره راوتیو څنګه دا تیر ورځو کې چې دا کوم حالات تاسو ولیدل کنه چې د کوم
پاټو والا دی ملک لا قوم لا دی عوام لا سومره نقصانات ورکړل اوم دی الیکشن په ذریعہ دی نمخ کی ورکو پیښور نه ولاړو نو حال کو نیو غټل واپس استعفا ورکړه د ملک او قوم نقصان یو کو به چکله او غټل اغه استعفاګانی ورکی ټیک شو اوس بیا راوتی دی په دغه حالاتو کې نو دا خو ګورم سپریم کورټ زمونږ د ملک اداره ده چې کم ورته غل ثابت شو ملزم او کتو په شک په بنیاد باندې سنگ چې داخلك لګیا دی او نسی کنه نو داسې داخلك په دان نسی ته پوسپه کې یختنه پختنه بکی خود دې مطلب خدا نه شو چې کار کولان بروزی او د ملک نقصان بکی نو مونږ دا ټولو ته و چې را پوره منوسی سنگ چې دا زمونږ دا اوس پټه والا د پی ډی ایم ټول مخلص راوتی دی پوره من نوتی دغه سی پوره من بیا تاسو روزی دا خو به عمران خان بیا را بیا برانیسی پریدی خو نه بیا رانیسی بیا به رانیسی نو چې ترسو رانیسی نو زه د ټولو عوامو ته دا زما پیل دی ستاسو په ذریعہ چې یار پوره منو سی دا زمو خپل ملک ته دی ملک ایس قسم نقصان مکه وي ما ادارو له نقصان ورکوي تاسو کدا کیمرمن دا غستې شو نو ګوري دا زمو ورونه چې کوم دی پولیس والا هغه د پارام ناس دی خوبونه کوي او چې کله د پی ټی ای والا درنیوي نو تاسو ګوري چې د خلکو سالات دین دا کو تکونه غشتي او اندې خلکو ته نیولې نن دا د خپل نه پرې خو دا نه پټیا والا په ناره والا چې موږ ډېر پرامنه وو دا شلګ دارې پس نو خدا دا څه وین دا څه وین کول دي سره د شلګ یو ټوپک نشته ته پته چې دا پوره من خلقتي او الحمدلله دا ثبوت مون تیر کال پد ازادي مارچ کې مور کړو او اوس بیا ورکو پی ډی ایم والا چې موږ پوره من خلقیو پوره من خلقیو دغه څه تاسو پوره منو سي موږ سبق واخلې احتجاج د چا خلاف کوي احتجاج دا موږ ریکارډ کوو د دې بدمنې خلاف کو د ملک چې دا کومه فخاشي حیا شو ورياني د دې خلاف کو په دې ملک چې دا کوم د عدالت یک طرفه فیصله کوي د دې خلاف کو حکومت تاسو نه په حاشي ولې نه ختموي دا ورياني ولې نه ختموي صرف حکومت زمونږه د عوامو ظاهر سازي کول پکار دي کنه عوام دي ته ګوره هغه لپاره خپل پلیټ فارم نه مساجد به ترين مساجد پیټي والے پرې نه خوستل مسجد نبی صلی الله علیه وسلم پرې نه خوستو الته چې سوري وهلي چې کله د پیټي جلسوي نو دا هغه زنه چې کوم دې ګستاخی کیږي خځه پکې بربندی غړیږي تاسو وکتل دا د ملک عیاشی فحاشی ور یعنی صرف د پی ټی ای په جلسو جلسونه کې دینور کې تم راځي یې معنی منګوین دا قوم لګیا دی یار چې سرتور زنانې دې پکې غړی یو زنانې پکې نشته یو زنانې پکې نشته نه غړیږي یو زنانې پکې نشته سو پکې نه غړیږي دا پوره من خره کړو دې اوس مې ال ریکارډینګ وکړه او دا ورته سری کې نارې تکبیر الله اکبر دا ملي نغمې لګولې دا غانې بجالې نه څنګه چاغي غانې لګولې او پروجو کې درنې کې د تراو ټیم یو داخله پکې غړیږي دې کې غلاګانې نشته اواز ګونانه شپه د میوزیک کې ګونار ده چې دا کوم میوزیک لګیدلای ابا توري دي دا خو مونږ نه خدای میوزیک چې کوم دی په دې میوزیک کې ګونار ده په دې आवाज کې ګونانه ګورا تا چې आवाज کړه نبی علی سلام دغه تر هغه یسرب تن خلق راوته او هغه پارې ډیر اشعار ویل دا خو ګورا ګورا زه د دې په دغه شیز باندې ځنه رسم چې په کوم شیز نه رسم ما برته کلم کلم وېما چې په دې نه رسم دا سیاست کې هټ کې کو ډېر خاصه وروړی غالي پخېږي دې کې بس څه پخېږي دا بل کو خېږي دا څه پخېږي خو تاسو وخت یو چې دا لرګي سره وروړو نه دی دې لرور په دې به دا روټه پخېږي دا غا حق وسه چې در توسې دا روټه به پخېږي په دې سو کو هلي کېږي نه دا به هر چا ته ملاويږي کار ګرو بخپل خپل کسانې دا چې چا سره پی سي وی به خوري فی سبیل الله کاتي نشتا خیراتي کاتي دلته نشتا هر سړی به خپل جیب راځي دا ټول مخلص خلک دي د خپل جیبه پیسې لګي پټیم خوري پمیم خوري چې وسی کیږي چې نکیږي خپل هم نخوري پټیم نخوري دا خو ریډ زون او دلته مرغیل وزول چې کوم ودان ډیر زیاته خلاف ورزی وا نن پدې کې ډوډۍ غانی پاتې کی دا غندله په پریو ده لکیږي دا چل مون تاریخ 126 دین درنې خولې کله چې عمران خان دلته درنې کول 126 دین دلته غنو فخاشي خوره کړی وا خزي غړې دي او دلته کې به دا هر شیش کیدو نو دا چل لاغي متخولې دي دا زموږ تاغي خولګیندا خو موږ نو لیدلې یو وسه عام نغه ته زو خاص تور باندې په پښتو بزګ خبره کوم منګه پښتانه په پښتو کې ریکارډینګ کوم د پیټیای والا را پاسي مولانا سره تکانځلی کوي خور او د مور او څن ملاغه په خپل ورځي پیټیای والا پاسي مولانا ته مولانا سره بوله کسان نازي پیټیای دغه بیا دا ویډیو غاری هغه ماشومان ګوري چې چا 15 کال عمر دي چا 10 کال شپږ کال دا چې د کسان غټ شدي پر ذهنونو کې بسته دي نو دا کلچر سره پیټی ای ولا خور کړی دی دا کو تاسو څنګه ختموي هغه خور کړی تاسو به موږ دا څه ختمو چې موږ سونه د دین مدرسې نه د جمعات نه د علماء نه لری کیږو په موږ کې به دا جهالت رانه نوزي موږ دی عوامو ته داوي چې کم اس کم دا جهالت ولا پاتې چې دا پری دی په دغه پاتې کې زمونږ دی اوسنی کول ته چې کم دی دا زمونږ سمره طبقه ده دې ته پکې سبق نه ملاويږي د دین غیرت ختم کو دین غیرت ختم کو چې چرته کې دک سټی جی لګیدلې وي داخله کې پسې خوشوي موږ دی نو کول ته داوي چیر تاسو جمعیت راشی دیکھے با الحمدللہ تاسو دا کنزل نخی تاسو دا فخاشی نخی تا
تاسو ته پکې دین اسلام او تاسو ته پکې دغه سی پورا مندر نه ولا انا صاحب په انوله چې مکه کا جواب مکه سے ملے گا تپړ کا جواب تپړ سے گالی کا جواب گالی سے ملے گا بالکل هم دغه سی دا هم دا سی چیرې ته مون پورا مننه وو چې ته مون وہی خامخا به وو له جواب په خو پورا منو چې مون څوک نه وي مون هم څوک نه وي یاو پټیای وال ته ګنان شغای وال جو غوم وال پټیای وال ولې ټول پلازې ولې والو چې ټول پلازې سوزوله ریډیو پاکستان پیښور کې سو ریډیو پاکستان ولې راوتی